دا خدای پاک فضل دی زمارونو سنکی زمان دا خلقو دنیا طرف تا و دا دنیا تعلیم تا رجحان دی او اکثر خلق تا کوشش کئی خواری کئی چی پا خپل بچی سکولو ویم پریمری پی ویم میڈل پی ویم آئی پی ویم او بیا کالج و نسٹے کے پی سبق ہوئے دغرنگ دا دیر مسلمانانو دا خواہشی چی پا دی خپل بچی باندے ز دین اویم قرآن پی ویم حدیث پی ویم او دا دین علم پی زدکم یا دی خپل بچی باندے دا قرآن حفظو کم او قرآن وریاد کم چی دا ما دا بچی نحافظ جوڑ شی دا سی خلق شتا چی دا گوی چی سمر بچی دی طول پا مدرسو کے داخل کری دی او خدا پاک تی عالمان جوڑ کری دی اللہ تی حافظان جوڑ کری دی بعضی دا سی چی یو دو بچی مدرسے تو لے گی او یو دو بچی سکول تو لے گی دوارا ضروری دی دا سکول تعلیم دام ضروری دی چی سڑی سکول او کالج یو یونیورسٹی ہوئے ولی که دو نوائی او دا دن ڈاکٹر جوڑ نشی نو زمانگ علاج بسوک کئی دا دن انجینئر جوڑ نشی نمانگ لبا سڑک او بیلڈنگ سوک جوڑ ہے کدی سکول او کالج او نوائی او دا دن سینس دان جوڑ نشی نمانگ لبا ایٹمبا مومیزائل سوک جوڑ ہے جس ٹینک بسوک جوڑ ہے ٹوپک بسوک جوڑ ہے کدی اقتصادی علم حاصل نکی معاشیاتو نوائی دا زراعت علم حاصل نکی نو ملک با پا دنیا کی دا نور ملکونو نلان دی فاتش دن چی ملکونو ترقی اکلا نو پا دی سیزون ترقی اکلا نو دا غا ضروری سیزون دی دا پا کی نیشتا چی سکول بناوے او کالج بناوے او نسٹی بناوے دا دا دنیا سیزون دی دا دنیا علمون دی و دنیا سر تعلق تی زمان دا حضور پاک پا زمانہ کی چی کم صحابے کرامو اگی پا غخپل زمانہ کی زمیدارے کردی دی ولی پیغمبر علیہ السلام پی زمکی نلی تقسیم کردی دا غنیمتون دا خیبر زمکی دا مدینہ زمکی اگی با زمیدارے کردی اگا زمانہ کیم دا زمیدارے چی کم اصول و طریقے میں اب اگی استعمالو لی حضور پاک چی کل مدینہ شریفی تا تشریف راوڑ نو دا مدینہ خلق خو زمیدار و رسول اللہ مبارک خو تاجرانو دوی خو پا مکہ کیا سیدل دا مکہ پز مکہ کیا خو کر کروندنو نو آغیبا دا پیوان کار کاؤ پیوان دی چی پا دی باخ کی یو نرک جوری دا غا نرک جورنا یو تی غرالی آغی که اگوی تا پتھائی او چی کم خز کجوری وی نو آغا تی غا آغی که لگئی قلم وطاوی او که پیوان ورطاوی او که کنده ورطاوی ارسو چی نو حضور پاک چراغی تا پوستی وی دا سکره وی سیب دا زمان دا پلار نکه زده طریقه دا او دا من کونو دی سر کجوری زیادی که گی یرا وی دا مکه وی خواه صحابه و پری خواه دا گا کال لکجوری کمی و شد نو صحابه و حضور پاک تا شکایتو کن ویسے مونگ با داغ پیوانکاری کولا دا نر کجور نا پا خضو کجورو کے نو بار بیڑیر کاؤ نو تاسوے مکاوے مونگا پریخو نو سخکال کجورا کم آشوا نو رسول اللہ مبارک کو تا سو فرمائے وی گورا چی تاسو تا زد دین یو خبرو کاؤ دا شریعت یو خبرو کاؤ دا دین خبر اغی تاوی چی اغی سرا ثواب و دا عذاب تعلقی دا دین خبر اغی چی اغی سرا جنت و دا دوزخ تعلقی دا دین خبر اغی چی اغی سر دا اللہ دا رضا و دا خفگان تعلق نو چی دا در تبویم پاغی عمل کروی او چی دا دنیا دا خبر و دا تیو خبر او کم چی ثواب و عذاب پکی نی دا اللہ رضا و خفگان پکی نی جنت و دوزخ سر تعلق نی نو اغی که تاسو خپل سوچ کروی و خپل فکر کروی دا خود دا دنیا یو خبر و ما در تو کرلا نو تاسو لپکارو چی مانم تا پوست کرو ما تا بیلیو چی سیب دا دا نر دا پیون چیو لگو دی سر بار دیر کی او که دا پیون اونه لگو نو بار نکی گی نو ما بخت دا بیا خبر خبلا واپس اغشتی وان دا دی گور صحابو زمیداره کردی او سم خلق لگیا دی خبل زمیداره کئی که زمیداریو نکی او تا غنمو نکره سو بسخوری
جوار نہ کرے سو بس خوری گنے نہ کرے نو خلق بس کئے ٹماٹر او سبزیاں نہ کرے دا بس کئے نو چے ار کلا کر کر وندت کے نو اگے لب نوے نوے طریقے ہم جوڑے اگے لب سبقم وے خلق دا دے سبقون ہوئے نو دا دے قسم قسم تخمون رو تل نو مخ کے تاسو تا پتا وا چی جوار طول با گنجیو چی خلقو با جوار کرل گنجی جوار با او جرب با پینزم انا شپک من انا زیاد جوار نکوان اس پکے نوی تجربی او چو دا خود اسکول او دا کالج برکت تے او دا یونسٹے برکت تے نو دا دی جرب شل من او پینزل لس من جوار کئی غنم با دوم رنو و من اشپک من اتا من جرب با کول غنم ام ایک سپاک غنم با او دا سو پکے نور اس چی پکے نوی تجربی را لی نور شے دا گنو تخمون او گورے دا غنم او گورے دا ٹماٹر او گورے دا او گورے نو دا میں دی پوری ہوئے چی دا من نی دی پا شریعت کے دا دا دنیا دا پارا چی او سڑے کئی اغیل با نوی نوی طریقیم گوری اب ام والے استعمال ہے دا حضور پاک زمانہ کے تیبا مو خلق و بابا قیدہ دا خلق و علاج کا اس وقت ڈاکٹر ہو یا غا زمانہ کی بے وقت طبیب ہو دا حضور پاک زمانہ کی با خلق و تجارتو نم کول اغا زمانہ کی با تجارتو نم پوخان و پاسونو قیدہ اس ہم تجارت کئی اس دا جزونو پا ذریعہ کئی اس دا بحری جزونو پا ذریعہ کئی مخلوق زیاد شو دا میرونو دے پوری ہوئے چی دنیا کے اسے گے نو دا دنیا دا چل او دا دنیا دا گرزے دو او دا دنیا دا اسے دو دا پاردہ سے دونا ضروری دے لیکن دا ٹول عرص چا سر تعلق لری دنیا سر کہ انجینئر دے غم دا دنیا سر تعلق دے کہ ڈاکٹر دے دا غم دا دنیا سر تعلق دے کہ افسر دے دا غم دا دنیا سر تعلق دے دا دے ٹول تعلق دا دنیا سر اس اخیرت یا دیر لوے زندگی دا چی اگر دا ختمی دو ند دا دنیا دا خوبا ختمش سوک چی راغلی دنیا تا تے تلے دے زیاد جن چیوانے سلو تا سوک نرسی او یا وطیو کے دا دنیا نزی چی تا کم پا کلی کی او کس بچی دا سلو نبی عمر زیاد چی لیکن دا اخیرت زندگی دا دا ختمی دو ند نو چی سنگ منگ دا دنیا دا جن تیرول دا پارتا ستوائیو چی دا ڈاکٹر او دا انجینئر دا دی خلق و ضرورت تی نو دا اخیرت دا جن دا پارا دا اللہ دا قرآن او دا پیغمبر دا حدیث او دا سنت و ضرورت دا خو بڑیر قمقل سریوی چی غست دا لک جن غم گئی او دا لیر جن غم نکی دا خو بڑیر قمقل سریوی چی غد شپی دا ملاس دا غم کئی او دا روز دان لغم نکی یا دا روز دا جون غم کئی او دا شپی نکی دا دوارو بکی نو دق قرنگی تاسو منگ بام دا دنیا دا جون ام فکر کو چی پا دنیا کی منگ دی نور و قومون سر خمندو وو دا دنیا جون دا منگ خشتشی دا منگ پیداوار زیاد شی دا منگ تجارت خشی دا منگ سیستانان منگ لخخ سیزو نجور کی لیکن منگ با ورسارا ورسارا دا اخیرت غم ام کو چی دا منگ آخرم خشی یوا دی دنیا خونه دا یوا دی دنیا خو انگریزم کئی یوا دی دنیا خو روسم کئی یوا دی دنیا خو چینم کئی یوا دی دنیا خو جاپانم کئی دا منگ نخخ لگیا دی لیکن ورسارا اللہ راضی کون ورسارا پیغمبر راضی کون ورسارا جنت گتل او دا دوزخ نبچ کول دا غید پارا بیا دا دین مدرسی نو چی یو بچی دل تلے گی دنیا نا نو انصافو کنو بالالت مدرسی تولے چی دو بچی دی خوانے گی زمیدارے و تجارت و سکول او کاروبار تا و یونسٹیتا نو دو اخوانے گی دا انصاف تے او که دا انصاف نشکولے نو خیر دا چی سلور پینزو بچی دی دی نو یو پک مدرسی تولے گی دا یو نا حافظ جوڑ کان دا یو نا عالم جوڑ کان او قسم پخ دے قسم میرا تا خوان چی دا عالم جوڑ شی دا بسوکی دا با دا رسول اللہ وارثی لیا دا دا پیغمبر وارث چو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ انما العلماء ورثت الانبیاء دا دا ترمیزی او دا ابن ماجی او دا گنو کتابون و حدیث تے چی سمر عالمان دی دا دا پیغمبران وارثان دی پیغمبر سپریخی دی وارث ستا ہوئی وارث دیتا ہوئی چی پلار مرشی او پشری تو گا چی اگر سپریخ اگر پا قبضہ کے والے اگر تا وارث ہوئی نو پیغمبر سپریخی دی
رسول الله صلى الله عليه وسلم حضرت انس او حضرت عائشه صدیقہ دی وی ما ترک درهما ولا دینارا اس نے پرش نتی روپے پاتے دا نتی اشرفے پاتے را نتی درہم پاتے اس سمے کم از مکا چھ پاتے ودہ حضور پاک پا جہاد کے دبنو نظیر وغیرہ نو اغا صدقہ دا مسلمانان واغی کی میراث دا چلے دا اغا دا بیت المال و پیغمبر اسم ندی پریش اس شے ندی پریش یو قچرت پاتے و بغل بیزان چھ کل وفات شو قچرہ و یو سپین قچرہ و پاگی بے سفر کو اتے پاتے وا لیکن اگا قچرا سویوتی لکلی دی پا دا اگا کی دا کتاب دا معجزاتو کی اگا خصائص کبرا کی چی کلا اگا دا حضور پاک وفاد شو نا قچری استرگو نا اخ کی روانے میں بے دے بے دے بے دے نا پا مدینہ منورا کی اوشار پیو اگیلا لارا نو زانی پا کیو غرزاو سر اعلان دیکھو اخ پی پورتا و زانی پا خپلا مڑا چی حضور پاک پا بما سورلی کولا ناغنہ پس پا بما سورلی سوکے اس سمنو پا دا کم سشیو چا سارا اغداغو کم پیالے کی بے عبس کلی دوڑے بے پا کی خوانا اغا قدرت انس سراو چا سر بلشی چا سر تورا چا سر سادر چا داد بازی صحابو دا تبارک تا پاردان سر او ساتر سی پریخی دی رسول اللہ مبارک فرمائی ترکتو فیکم امرین دو سی جنم پریخی دی زمان میراس و طریقہ دو سی جنم دی لن تدویلو ما تمسکتم بہما کہ ترسو میں منگولی لگولی گمراہان بنشے اسو شیر کتاب اللہ و سنتی یو دا اللہ کتاب او یو زمان سنت دا پیغمبر ندغ پاتی نوچے دا سو پا قبضہ کی والی نوارس شکر حضرت ابو حریر رضی اللہ عنہ دا مدینہ منوری پا کسو کے گردے دا او چگئے والی وی اے خلقہ لگیا دل تتاسو تجارتو نہ کوئے او یہ پا جمعات کے دا رسول اللہ مبارک میراث تقسیمے گی خلق طول و جمعات ترامن رکھنے ذکر چی میراس یادائی نو خلق و میراس مال دولت تا وائی چرال نو نمال شتا نا دولت شتا نا درہم شتا نا دینا التا درستے التا درستے التا درستے ابو حریرہ دادی منسل راوستو دلتا خو میراس نشتا اغاو توی دغا دا پیغمبر قرآن چی خود لکے گی او دا پیغمبر نپات حدیث چی خود لکے گی دادا حضور پاک میراس نی تو گورے زمارونو تاجران دا تاجران وارثان دا مشران زمیدار دا مشران و زمیداران وارثان دی او علماء دا چا وارثان دی دا حضور پاک وارثان لویا مرتبہ لری قسم دا دید پارویان کستاسو پزلکی دا علم او دا عالم اغا فضیلت پزلکی راشی او پخپلو بچو تاسو علم اوکے چه قرآن شریف اعلان کرده دی قرآن شریف قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون قل او آئے دی خلقو تا اے زمان محبوبا دیتا ہوا ہے اعلان ورطا ہوا تا پوستے ہوا هل يستوي الذين طالبان پا دی پوئی گی استفام انکاری دی آیا علم والا علمان او امیان دا برابر دی دا تپوست دے خلقوں نے پخپلہ اوکا دا دا سے سوال دے کہ ردی جواب دی پخپلہ در کئی ار سلی پا دی پوئی دی چی پوئی او نا پوئی برابر دے پا دی خوار سلی پوئی یو سلی دے اگا پنچری دے او پا موٹروں کی پنچر ہے چی یو بلغٹ خان دے دا موٹر خاون دے خواہ گلے دا پنچر چل نا وردی وائے کنا دا موٹر دا خان دے پنچری دا محتاج دے او کنا دے دے روان دے او التا گاڑے و تا پنچر شو سٹپنی و سر نشتا دے با دے پنچری تا وی راشا مالا پنچر کاغا و تا وی چیز دنشم مالا چل نران دے یا پا مشین کی ہوا نشتا دے با دق قصیدان تا لمن و یو والان بے دے محتاج شو آگتا یو اسوالا دے غوی والا دے او نال ختم شوی دے دے نال بند تا محتاج دے چی مالا پا دے کے نالو ہے یو غٹ خان دے او غٹ نواب دے او بجلی خراب شوا دے بجلی چے کم پوئی دے غطا محتاج دے اللہ راشا کنا یا مڑا گرمی دے کنا ما شمان طول جاڑی بجلی بند دے شا براشا میرا بانیو کا سلو پزے پینز سوا والا دک ترانگی زمارونو
پدے ارسڑے پوئے دے انما یتذکر اولو الالباب. اللہ فرمائے وی اقل من سڑے پدے پوئے گے چے عالم او امی برابر نہ دے نو چے سو کوئی چے نا دا مولا او امی خو برابر دا مولا خو غورا نہ دے نوی دا اقل من بیا نہ دے. قرآن شریف فرمائے دا بے اقل دے دا خیار نہ دے او دا قم اقل دے. نو پخپل بچی چے بچانو باندے یو یو بچی باندے علم ہوگی پا خدای قسم قسم میرا تو خوان خدای با دنیا مورکی او خدای با آخیرت مورکی دا پکی نیشتا چی روڑای با دا کم زینی روڑای خدا اللہ پا خواخا کینا اگه انسان چی اگه خدای سر دشمنی کئی او بوتانو تسجدی لگئی اگه خلق چی خدای دا سر منینا چینیان او روسیان اگه خلق چی عیسی علیہ السلام تا دا خدای زوی وی دا خو اللہ تا کنزل دی اگی لخدای لونے ورکلا تو جی سوک دا خدای قرآن و دا پیغمبر حدیث و تناس دی نا اگی لبا لونے ورکی او کبا نوان زمان دا دین یو لین لوی ستور تیر شوی دی دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پا مشران و شاگردان وکر امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ اصل خپل نوم یعقوب و یعقوب ابو یوسف کنیا پاغی مشور مخ کی دس چل کاؤ مور کنڈا ونو مور بوت او رنگ سازانو سر دے رکو یہ دے رنگ سازیز دکی دے رنگونو چل او اٹل کے نو کر کر اگر زمانہ کی بوٹلو کی خلقو ڈوڑے خوڑا پہ لسی بیس کرا دا چہرے واج پکنو ہوٹل دبا خلق لانل نو پہ بے پکس کرا او یا بے لسی سکل یا بے شملیس کرا نو دبا دوانا کارا کول ام بے رنگ ساس سر کار کوا ام بے ہوٹل کے دا کار یو ذلی حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ لیے یو گلاس پہ روڑی نو اگر خیر اگر دا واقعی دا رتا نمیم او پا اگر امام سے بیر خوش آلشی ہوئے دعائی و تکلیم نو یو ذل دے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ مجلس تران امام سے دخپل زمانے لوی عالم دا دا گٹر علمان ثابت دا دا دیر علمان ثابت دا لوی شخصیت اور دیر طالبان با سرناس تو پاگا زمانہ کی بچا دا حدیث و درسو نہ کھول حدیث میں خود او چا با دا فقی مسائل و درسو نہ کھول حدیث و درسو نہ بے نہ کھول اگی با دا قرآن و دا سنت نہ مسئلے ریستنے او طالبان بناس تو پا اگی با باسو نہ کھول ابے لکل چا با دعالہ کارا کھول میں پہ امام صاحب دا خبر غالب ہوا کہ دا سر با خپل شاگردان ناس تو او دا قیدو مطابق اصول فقہ و توائی داغی مطابق بے دا قرآن و دا سنت دا مسئلے رستے اوے بے نکل دا سلویخ تو نوالا تر پنزوس تو کسانو پورے دا کمیٹی بناستا وا امام ابو یوسف امام زفر حسن ابن زیاد امام محمد ابن حسن شیبانی دا لوے لوے گرون ابو سر ناستو او پا دی بابا سنو پا خپل زمانہ کے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ او دا آغا شاگردانو دا قرآن و دا سنت نا دولسنیم لکا مسئلے رستے لیے دولسنیم لکا ناس دو و سر شاگردان باس شروع دی دا دا قرآن ید دا دیر دا مسئلہ رو دی عبارت النص دا تی معلومی گی پیشارت النص دا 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 تی معلومی گی پا دلالت النص اب لیکن لیکن دل دا یعقوب چی ابو یوسف تی رست جوڑ شوید دیر آغا کی ناس تو دل اخوان ورک علاکہ زٹولو اس پہ اٹھل کے خلق ہوتا پیک دمو جامعے میں دک انگولی ڈکے او ٹولو اللہ گیم رنگ سازیز دا کم دا سکم دا دے طالبانو مجانب سر والے نکینام کہ دا خدای قرآن زدا کم او دا قرآن مسئلے زدا کم او دا پیغمبر مبارک حدیث دا کم او دا آغی مسئلے زدا کم بس اگر کاری کاروباری پریخام او امام صاحب سر طالب شو ناستے ہو اخیار خونے رو علم لگوانے اخیار سر اخوان کے پا کہے گئے ماں دا مونگ چھے کم بچے بے کار اینو مونگ آئیو علاکہ دا خدای دین توبہ یہ سکول نشی بھی لیکن او پا اتم جماعت کے شل زلہ دا غرق خونے لی
پیل کیږي او پیل کیږي پیل کیږي او پیل کیږي او یا سکول د سره وینه وي نه ویم سکول هغه بیکار غوندې شي وي نو وي زمړه ای دا به مدرسې توبه دا به مولیان ما ته یو ځل یو سړی وي دا ډېرې زمانې خبره ده ما ته وي مولوي صاحب بس یو بچی خو مې د خدای قرآن توبه مې شکر الحمدلله ډېره خره څه کوي وي بس چې قرآن یاد کړي او حافظ شي ما ډېره خره حفظ ډېر ښه شی دی خدا مهربانی وکړه چې بیا د حفظ نه پس پرې علم وکړه چې د قرآن او د سنت عالم شي نو دا چې سړی ملامت غوندي دا سټ ګرئ دا غټ سټ یو هغې داسې وګره وی علم خوجې نه شي کولی قرآن به یاد کړي مې ولې وی ړوند دی که نه په دواړو سترګو ما چې کوم روغ دی هغه دې یو نسټو ته ولېږه او چې کوم په دواړو سترګو نابینا دی نو هغه دې مدرسې ته ولېږه او په ما احسان لا بیل کې چې ما زوی په مدرسه کې داخل کړه ما خیر دی په کار خدا وه چې یو روغ دی را لېږلی چې علم نو دا خو دې ځان خلاص کړه او ښځه لېته خلاصه کړه چې څه بوله خدمت کو راشه مدرسې ته بولي واپس سه پیشه او خدمت یې پیشه او جامع پیشه او ما وی فکر مه کوه زموږ لاندم قبول دی چې ته خدمت نشې کولی نه ولېږه هم زموږ قبول دی بالکل کم کې پستر ګړون دی او نابینا دی او د قرآن حفظ شو دا غنم خدای ملغلره جوړ دی چې داسې ړوند دی او قرآن یې نه یاد نو دی په فوټفاتونو ګرځي او خلکو ته یې لاس نیولی او سوالونه کوي خیر غواړي خیر او چې حافظ شو نو صاحب طالبان د مخکې وروستو منډې وهي پروټوکول ورته میلوي چې دې راپاسې څوک ولا لوټه رازغلی څوک یو سلخانې ته بوله څوک ولا کاغذ رازغلی څوک ولا اوبه رازغلی د قرآن د برکت نه هغه له خدای یو مرتبه ولی نو دا چې کوم کنډم یې که نه کنډم او دا بیکاره پرځای او دا په ګاډي کې سل ځله سولېدلې ډبرې وي نو هغه موږ له مدرسې ته راولې هلکه هغه خو ټول دن هغه چې کوم رخونه دی هغه والې دي هغه خو نټ باندې نه کلکېږي هغه سولېدلې ډبرې ده نو موږ له راولېږي دا په مدرسه کې هغه خو سبق نه وایي د سکول وایي نه وایم پلار ته وایي هغه لوپرې سبق نه ویم د مدرسې او یا پاتم جمعات کې یو ځل نه څو ځله ډغرې خوړلې او پیل شوې غریب په ټک نه پوهېږي وایي دا مدرسې ته مې وبخه او سبا وایي دا ابا موږ احسان بیل راغلی ته به وایږي دا ماله جنت ګټي او یا ماله فایده راکړه خیر دی هر څه چې وي هر څه چې وي که کنډم هم دی او کار څه دی مدرسې ته نه ولېږه که علم زده نه کړي نو کم از کم د علماو سره او د طالبانو خادم خو به خدای پاک جوړ کړي ما ابو یوسف کی ناست امام ابو حنیفه رحمت الله علیه سا علم زده کو مرتی او زل تپوسو دی خو شاگرد دی شاگرد له استاد ما خام ما سوتن لګي پیسې ورکای چې دی اړو نه وای نو ما خام ما سوتن به لګي 200 روپے مولا شاه استاد ورکونه ابه مور نه ونه نو دیخو امام صاحب سره کیناست نو چې کورته ماسخوتن ماښام سوره دی لاړ نو مور ته تپوس کوي ابو یوسف ا یعقوبه هغه ستا جي پیسې نه درکړې ته خو څوم شوې مرض ده ماله پیسې نه راکړې تش جیب دی او تش جیب راځې نو دی غلې دی هوښیار چې که مور ته ویم چې ما خو استا جي سره سبق شروع کړی هغه اوټل او رنګ سازي مې پرېښی دی نو مور به مې غوسه شي که ورته ویم چې ما له هغه استاد نه راکوي دروغ ورته ویم نو استاد پسې ځي نو دی چپ غږی نه کړه سبا ته بیا مور ته پوسو که چپ دی بس مور پرې پوه شوه چې دا زما بچی جوړ هغه استادي شاګردي پرېښې ده او بل طرف ته تللی نو چې بل استاد دی څنګه راووت د کور نه نو مور ورپسې ورقه په سر پټه راووت دې ته ته مور ورپسې پټه را روانه نو دې دا امام ابو یوسف رحمت الله علیه چې د امام صاحب مدرسه به ورته وایي مدرسې ته راننه درسګاه چې مور راغله او ما خو ویې که نه چې زما دې زوی لاره بدله کړې دا خو دغه هوټل کار هم پرېښی دی او رنګ سازي هم پرېښی دی دا خو دې مولیانو سره کېناست
اوزگار خیلو سرا من خلق دی مولیان تا اوزگار خیلو اوزگار خیلو سرا کینا قسم دی که زمونگ دا کار نخبر شد تو بی محبت دی زمونگ نروز اوزگاری او منشپا اوزگار آیا اردمی زوی تا چل خو دا گڑا نو آغا زوی دا اخوا دی خوا کل چلی سم نزده کوا نو اردم او تاوی سم شگنی پا داس غم با دیوانو که تر مرگ پوری با تخلاص نشد نشپا و نروز نو چاواتوی دا سغم دی وی تالیب کومه دی با دروازی بام کتاب گوری استاس تا مناستی او دا شپی بیم گونتی ماتی کری او کتاب تا مناستی آغا آغا زمانه اوز خود معامله بدله اوز زمان طالبان هم طول نیت والا طالبان جوڑ شوی پیس بک والا طالبان قسم دی عرص بدل شو دی غٹ موبیل دونه غٹ فتنه جوڑا کرده که ده حد دونه آغا طالبان اس نیشتا چه پخوا بکم طالبان گونتی بی ماتی کرده بی لوڑی بپراتو کتاب تا زمون بابا جی سر بو کنم مولانا شهزاده صاحب رحمت اللہ علیہ السلام دی مشران نتا پوسو که غٹ غٹ پٹکی بی وانی او کتاب بی پا بالخ اخو دیو او لوڑی بپراتو او دا گونتی بی ماتی کرده بی او خک کتاب بے کتل تولش پا بے کتابو نا کتل زمون جماعت کے طالبانو نماو توی طالبانو با کتاب کتماوی لکا تاسو طالبانو دے خلقو تنوائی چی جمع منزل رازی دا خلق منزل کم رازی وی خدای دا شتم رانا ولی توی چی نور راولا خلقو تنوائی میں ولی وی مونگ دا کتابو باسی چی یوم نرازی چی مونگ پل سبق تناسو او پل کتابو آئی جماعت کے طالب لگیاو او گونٹے دا مٹے ماتے کڑی دی او پٹکے پسر دے کتاب تالاوڑے پروت دے او ڈیوہ باندے با خلق و قسم دے کتابو نا کتل ماتاو سمیاد دی زفر لالا ڈیوٹ پو ڈیوٹ ڈیوٹ پو دے لرگی او ڈیوٹ پو پاگے دا پاس با ڈیوہ پرتاو او دا شلشم و تیل با پکے بلے دل نا ڈیوٹو نا بو نو ڈیوہ زانتے خو دے دا او دی کتاب گوری نا گانا پٹکے اورا گشتے دیده او را نشته اغیر سرا پورا رناشوه تور جماعت که چه رناشوه بس ددر کتاب بند که او مرگرو پسه من رکلی علا شابه لیلت القدر شپده شابه زر را پاسه که او دسو نو که لیلت القدر دی تور جماعت رنایی خدای دی بیخو بس پتکی دی او را خیشته دست سبقونه بخلکوی پخواه تور شپا با کتاب تا بپراتو یو طالبو نو اغا با چه غیوال اغا با بی وی خدای حضرت خضر رامانده پیش که خدای حضرت خضر رامانده پیش که پیخ که که ما تا دوو که خدای را نالیم جور که نو خود حضرت خضر توزگار نره که تا پسی گرده و دواغانه ده تکه نو بس چه خونده اونه که نو بس دا گونتی ما تکلی دا سنگلی ما تکلی و بس پروت پا نو پارا بی که دی دوالو مرفقین چه و توی دا سنگلی دی تم خزرین دی اونم دی خزرین نو چه واری و تولا باو وی سوکه وی حضرت خضر ایما دروازه کلاو که چه دوار توکم چه خدای دی مولا کی وی تا تا میجت نیشتا تا یو خضر ایما لخدای دو خضرین را کرده دو کنده دی مامتی کلیمی دی وقبل کتاب گولا نو پا خواب خلکو پا خپکی دل با جماعت تا چه با سوکرالل عوام او تخ تخ بیکاو قسم دی خپکی دل یو بابا براتا جماعت تا بابا ساده سالی و چگه بیوالی وی خدای جبریل را پیخ که چه ما جنت تا بوزی ساده سالی و سادگان خوشتا یا خدای جبریل را پیخ که چه ما جنت تا بوزی طالبان او تی بابا جی جبریل دیل نده پیدا چه تا دا مطا جنت تا بوزی دی پا داری را کسی پی سی دی مرگ برازی زن کدن برازی قبر برازی رستو با حساب کتاب کی گی خو خیر بابا نپوی دا خدای جبریل پیخ که پا ما چه دا مطا میونسی و ما جنت تا بوزی طالبان وید دا دی بابا نا خو من پا اور که ولان طول از راشی پنی مش پا گوٹ که ناتی و جبریل جبریل دا چگی وی من کتاب بورو کستا دا جبریل چگی وو دا سپا جنجال اوڑی دن نو طالبان خم لگ بازی وقت که مستی مستی یو طالب کوٹی تر جماعتو خطا او پڑی راویزان کرا سه وی بابا وی ها وی جبریل ما تا دوا قبول شوی دا او بار روز چه جنت تا دی بوزم بابا جی خوش آلو چی دوا قبول دا باری غروا وی کم دے وی برا پا کوٹے ما وی دا رسے میں در خطا کل دے غاڑی تے واچا خو گوریو چک بدر کومو جنتی پر دوست کے بناس بابا جی سادہ سڑی و رسے غاڑی تا واچا
چې طالب بره پړې راخ کو دی میاس کې اذان کړ او بابا جی دا ټوپونه او دا لت شورو او غوبل یې جوړ کړ. اے جبریل خدای خاطر وکړم رما اله سا مې ووت اله مرې مې خپه شوه اله بس جنت مې نه دی پکار مرما. تا چې وی چې جنت ته جنت ته خو به ځئ که نه؟ نه نه که نه د خدای خاطر وکړه د خدای خاطر وکړه جنت مې نه دی پکار خو ما پرې طالب پړې وغورلې چې پوه شو چې سړی اوس مرې پړې وغورځو د منډې کړې کور ته پړې واپس راښکې شي په دروازه ورننوت ښځې ته ویله دروازه بنده که جبریل راغلی دی خلک جنت ته خېچې. نو طالبان به په دې خفه کېدل. نو ما ورته ویلې خلکو ته ووایه چې دا خلک منزله راځي. طالبان وایي خدای دې په دا شتم روپ کې چې یو مرا نه شي هلکه ولې؟ نو دا موږ د کتاب و بس داسې کتاب به خلکو کتل. بابا جی زمون شاهد مولوی صاحب خدای دې وبخي په قبر انوار نازل کی ما ته وی یو کتاب په بونیر کې یو ملا سره په بونیر کې یو ملا سره یو کتاب وی هغه کتاب بل چا سره نو وی زه د تورنګزو نه بونیر ته پیاده لاړم او پخوا به دا خلک تل ګورې پیر بابا نه به تل پیاده به تل او په سیکلو په سیکلو خو به ډېر خلک تلل په اختر کې اختر کې به درې او څلور او پنځه او دیشو په سیکلو به سواره شو او بونیر ته به موږ د یادو خبرې خیر وی پیاده لاړم بونیر ته ځان سره مې قلم مشواڼی واغېسته پخوا دا نور پینونه نو قلم او مشواڼی به وسی به وه پکې به چوله او ځان سره مې کاغذونه واغېستل چې دا کتاب مې په حوالی لیدلی دی او ښه کتاب دی او چا راته وی چې ملا سره دی نو دا کتاب به ته زه حاصل کم نو زه به ولیکم دوه څلور ورځې کې نو راځم فوټو سټیټ خو نو وی چې لاړم هغه بونیر ته ورسېدم ستړی و ماښام مولوی صاحب ته مې زه د اشناغر نه راغلی یم څه دې علاقې څه پسې دغسې تا سره پلان کی کتاب دی نو ما قلم مشواڼی او کاغذ راوړی دی الګ راو باسه نو زه به ته ولیکم تاله به خپل کتاب درکم. وی ما ته وی چې ملا دلته کښېنه ډوډۍ راله راو ته څه وچې ډوډۍ غریبي او شپه او کسار به خبرې کوم وی شپه مې وکړه ډېر ستړی وم وی سار وختي هغه ملا صاحب راغی او کتاب یې راوړ. وی ما ته وی دا کتاب یادې ما وی او وی دا څه کار دی چې زما سره نور کتابونه شته او دا دي او زما په بچو کې څوک عالم نشته بس دا کتاب ستا شو ځان سره یو یاره وی ډېر زیات خوشحاله شو. وی دا هغه ځای نه بیا پیاده را روان شوم دلته تورنګزو ته راتلم. نو یې زه په دی به ناستوم هغه کتاب به مې کته چې ستړی به شوم کې به ناستوم کتاب به مې کته. وی تورنګزو ته راورسېدم کتاب مې وکته کتاب مې یادم کو پیاده م راورسېدم داسې به خلک زه په کام مې کتلی وم حج له د شیخ صاحب سره شیخ الحدیث مولانا سنجار شهید رحمت الله علیه سره نو د عبدالله ابن سبیل هغه وخت کې رئیس الحرمین او د حرم شریف امام و مشر دا هغه ملاقات للا زما سره به احمد جی صاحب خدای دې وبخي او شیخ صاحب خیر اگر اوږده قصه ده هغه زمونږ د شیخ صاحب ډېر زیات عزت وکړه بیا کتابونه مونږ لو لیکل شیخ صاحب ته وی تعالی مې دا کتاب د سره شته یو دا شته وی نه دا شته وی نه ما غلم کتابونه ولیکل په کاغذ ما ته وی تاسو سره مجموعه الفتاوا د حافظ ابن تیمیه شته ما نه مغنی د ابن قدامه شته ما نه ما له غو لیکل سورا بجی صاحب له صدا سے وړی رسالی و وی دا کاغذ والے او دلته کې یو مکتبه ده هلته به ورشه نو تاسو ته به دا کتابونه هغوی در ډېره ښه چې زه لاړم د شیخ صاحب هغه کتابونه مې وپیټې او زما هغه کتابونه چې و مجموعة الفتاوى اووه دېرش جلده ده او مغنی د ابن قدامه دیار شپاړس جلده ده. خدای دا خیر نه ومېړه تاسو یقین وکړئ دا دې زم الحمدلله دا حدیث و درس کوم ما لا دواړه کتابونه پوره نه دي کتلې چې په لومبو زمانو کې چې به کوم جد ته ضرورت شوه به مې کتل او تاسو ته اوس زه به زه خپلې مکتبې له دلې رالمه دا ټول کتابونه زموږ د باباجي کتلي دي د اول نه اخره پورې ما ته به وی داسې کتابونه دی راوړي چې زه په کتو مړ کړم او دلیل یې سره چې کتلي دي هغه چې به په کوم کتاب کې کومه ناشنا مسله ولیده نو هغه به په سر ورق باندې دا غی اشاره نقل کوله. هر کتاب راشه د مغلی ابن قدامه ام خیم او مجموعة الفتاوى در تخیم په هر جلد کې پسر کې لیکل کړي.
دا شوق و سیبا دا علماء و شوق و دا طالبان و شوق و اس آغا شی نشتا آغا کتاب قتل کم دی طالبی کم دا خلق با پا علم پس پا علماء پس طالبان گردے دل شپارس شپارس کالو شل شل کالا بے طالبی کولا سلور سلور و پینز پینز کالا بے پدی منطقونو پس پدی سواتا و پدی کوستانونو کی گردے دل دا فن مولا پس با خلق گردے دل باہر کے اب زمارون خبر خلر لانا و دے پورے میں خبر کولا چھے علم دا سو شیر جی سوکتی ازگاری گینا نو خلق دی علماء تا ازگار خیل وی چھے سی علم کی ازگار خیل نشتا نو چھے مور ارال دا ابو یوسف نو ابو یوسف امام سے افسر ناس تی سبق دا کئی نو بس مور لخو استرگ سریش وی چھے خدای دا خود ازگار خیل و سرکی ناس دی بس سکی امام سے باندے چھے غراو استا اے فلان کی نعمانی نو ابو حنیفہ باندے مشور او ارزم اسو تا مولا سے مولانا سے بویر سچو زما دا زوی دی دان سرکی نو لی دا خیط و خینا دی ویس خدای تا گورا دا دا زوی پرید که دیسا او نرز دا کی امام سے بلی رو خیال وی تا پی سو نرز دا کی وی دی گورا اٹھل کم کار کی اور انسازیز دا کی چی مالا دو رو پی گیتی اونر پی دن کن نو تا دان سرکی نو لی دی نو زخ محتاج خدای نو امام سے بلی رو خیال و سیم و تا وی زو تا اونر خیم کن ما ته پرې دغه ته ونر خیم کنه جمعات کې ناس ته خوله په صفاو جامو کې په هوټل کې په سکه او رنگ ساس سره سکه جامې بیٹورې د رنگونو ډکې هوټل کې خلکو ته په یک دی خلکو ته ډوډۍ یک دی ما سره پرې د دې جمعات کې پاکو جامو کې بناستی ثواب به ام کیږي او زه وته خشته ونر خیم وې ته وته سو نر خیم وې زه وته داسې ونر خیم چې بیا به د پستو د چلغوزو د بادامو او دا غزان و الواغان و پالو دیخ ری الواغان بخور یرا دا الوا دا نوم چه سڑی ووری کنه دا خدای شان دی خلی که پورا لار راش نو دا ابو یوسف مور که دا الوا نوم بورید کنه نو دا اونر با کل از دا کئی دیو نوی که دا سونر دی دیو نوی که سونر دی وی دا با کل از دا کئی دا با که الوارا لکه دے خپل طالبانو ته اکثر دا یو ټکی وې زم ګور او تاسو هم الوا مون پورې تعالی دا وې د مولیانو الوا خو خایو هله کزه مون خو خدا بالکل ستانه نه خو خاصه تاسو چې طالبو په ډیرا نو ورځو په واده کې چلوا په خش یو دیګ نو څلور پنځه مولیان یو پلیټ په باقي ټول تاسو خره او بدنام په مولیا کړي مولا الوا مولا الوا مولا الوا بالکل دې باندې مون فخر کو مون په دې نه خپېږي که څوک یې لکه پلان کې مولا الوا خور الوا خور قسم دې په خوشاله ما دا جسو دا وہ ولی پیزا خوش آلے گا زکا حدیث کے رازی کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یحب الحلو والعسل دا حضور پاک الواخ وخا و شات خوخ نو کما تا سوک شات خور ہوئی جی شات خوری زب فخر کن او کما تا سوک الواخ خور ہوئی زب فخر کن زما دا پیغمبر مبارک وخا و زمام خوخ دیکھ سی دی ما یو دل یو دیکھ کیوئی میں لکم ان چی الواخ خور زمان ثواب کی گی تاسو چې خوره ثواب هم نه کوي یو بابا بیا ما ته ویلی څه مطلب ځان ترې ترخزو وانه یو الوار ستا ثواب کیږي ولې ستا د مکې نه راغلی ده هم دې دیکھ کې پخښه وې مې بابا جی ته چې خوره نو د سویټ ډش په نیت یې خوره چې خېټه په ډکه کم او خوراک په اعظم کم زه چې خورم د رسول الله مبارک په خوخه خورم کې دا خوخه نو مال په خدای اجر درکې تعالی په خدای اجر نه درکې نو دا ابو یوسف مور که دا الوان و موره نو دا اونر بکل از دا که وی لک صبرو که کر دا خدا سی پاسانه نکی و نن دیرا وستا و دا غلی دا او اونر بز دا که رو خبرو دادا خو اغی الک یعقوب نخده پاک امام ابو یوسف جور امام یعقوب او سوکت جور شو دا هارون الرشید بادشاہ چیف جسٹس تے جوڑ شو قاضی القضان دانن چے کم ستاسو چیف جسٹس تے وزیر اعظم ہم تیاری گی و صدر ہم تیاری گی اور ٹول خلق تیاری گی ولی مشر قاضی دی فیصلہ مو پولیس و فوج ہم تیاری گی دقا سی چیف جسٹس تے خدای پاک جوڑ دبو یوسف ما علم ہم حاصل شو اخیرت ہم خشو دنیا ہم خی نو یو دل ابو یوسف لاخپل لنگری هارون رشید لاخپل لنگری الوا پخ کړي بادشاہ چې پخې خو خالوي
پکې قسم قسم چکه مکه او داسې زونه میدونه اچول نو چې دی ولا راوړل نو هغه داسې شی دی وی دا لنګری ستا د پاره قیمتي ښکلې حلوا جوړه کړه وی په دې مزه سشم دا قاضي صاحب لیا اوس ابو یوسف لا چې هغه اخري او دا هغه دماغ پې مضبوط شي چې دین خدمت وکړي ګوره دا علم دا علما قدر و دې خلکو سره مونږ خو چې کوم شی زمونږ نه پاتې شي نو مونږ ملا لېږو چې کوم شی مونږ نه خورو استاد جی مولانا اشرف علي صاحب لیکي تحصیل المعایز کې هغه وی یو ملا یو جومات کې دی رو یو ماشوم ولا کر رو هغه دا ماشوم د هغې کور و چې دې ملا په دې جومات کې بلا وخت تېر کړی خو د دوی د کور نه وله چې تنوړی نه ورانی ما مولا هغه ماشوم ته ویل که ما خو بلا کلونه دلته تېر که ستاسو د کور نه خو ماله چې تنوړی نه ده راغلی دا نن دې دا کیر څنګه راوړه په لومبي ځل نن دې څنګه راوړه نو دا ماشومان رښتیا وایي دروغ نه وه چې درې ماشوم ته یې ورشه پلار ته آواز کا نه پلار ورته وي غږ ورته مه کوه ورته وایه کور نشته نو چې ماشوم راشي وی پلار مې وایي چې ورته ووایه چې کور نشته دا خو رښتیا وایي نا هغه ماشوم ورته څه وایي وی دا سپی جوټه کړی وو نو مور مې استاد جیلیا اوس ګوره یو خبره به راته وکړم هسې که د یو ملا سره روان یو کنزل ورته کې نو ګناه ده خو که د علم په بنیاد ورته سپک ګورئ د علم په بنیاد چې مړه دا ملا پکې لاسي مړه دا علم پکې لاسي ګورئ شامي وګورئ دا قائدو کتاب یو ګورئ دا کافر دی د علم ته سپک وکتل علم د قرآن او د سنت نوم دی نو قرآن او سنت ته چې سپک ګوري دا د ایمان نه خلاص دی دا کافر شو دی د علم په بنیاد به چاته سپک نه ګوري چې دا بنیاد دا علم دا مدرسې دا بنیاد چې دا ټکی دی وي د ایمان نه خلاص شو هسې که دې ورسره ذاتي نه لګي او ذاتي دې ورسره په پوله پټي جګړه ده هم سپک وته مه ګوره خو که بیا هم څه خبر کې نو فاسق به شي کافر کېږي مانا خو چې ته د علم توهین کې او د عالم من حیث العالم توهین کې د ایمان نه خلاص نو هغه ملا صاحب هغه پلیټ اوچت کړه او دیوال لی را وبغه چې خدای دې بې خوباسه چې سپی یې جوټه کړې نو ما لی را وړی زه سپی یم نو ماشوم چغې جوړې زما پلیټ یې مات کړه زما کاسه یې ماته کړه لوی چغې جوړې کړه د محلي خلک چې دا سب په جومات کې چغې جوړې دي خدای دې بې خوباسه خلک څه لپ شور دې جوړ کړه کاسه بدله پیسې درکړم وی چې غیر جوړ کړم علم د سپی جوړه راوړل نو نو ماشوم ته څه وای وی نه نه وی زما کاسه دې ماته کړ پیسې به درکم نو وی په دې کاسه کې هزو پښوګا نو ته ډوړې ماته نو مانا اشرف علی صاحب لیکلی چې کاسم قیمتي خوراک هم قیمت دا شی مانا کم شی در باندې خو لګي نو هغه عالم لونا اطالب لونا په خدای قسم خدای به دې پر رزق برکت اچي اکثر دې خلکو ته هم دا طالبان په دې جمعات کې ډیره کې او د خپل مینا او په محبت دوی له ډوډۍ راوړي ډېر خلک جمعه کې طالبانو ته شپې مې تروي کې نه پرېږدي هلکه ولې نه پرېږدي د خدای نه یک بخته رکاوټ مه جوړېږه دی خو پیغمبر حدیث ته کوي قرآن زده کوي نو ستا د پیغمبر حدیث او قرآن سره مینه نشته دا پردی بچی ستا بچی چې ستا په ډوډۍ دی د پیغمبر حدیث د کې عالم شي تاله به خدای اجر درکړي او خو په مینه والا راوړه راوړه ته ګوره چې پر رزق کې د خدای برکت پیدا کوي او که برکت نه پیدا خدای به د روزه کې برکت پیدا شکر زمون په کلی کې تورنګ زای شوی وطمان زای شوی کومر زای شوی که رزړ شوی که دا مهری باندې جلو ډېرې او دا ناقې شوی خلک د علما او طالبانو سره مینه ساتي او په خپله طالبان غواړي په جماعتونو کې دی راکي او ستاسو په هغه لږه ډوډۍ باندې خدای پاک بلا طالبان الله پاک عالمان جوړ کړي دا دې پته بره تر قیامت په میدان کې لګي ان شاء الله نو ابو یوسف له هغه الوا لګل او قاضی ابو یوسف سره دغه وخت کې مور ناست چې لوی څنګه راولله نو هغې مور له ورکې مور د اخرى وی دا څه دي وی مور هغه د ما استاد ابو حنیفه کې د تویل هغه هنر مې زده کړی دی که اوس خوره ده د بادامو د پستو د چکو د الواګه نو مور یې وجړه ډېر یې وجړه وی ابو یوسف بچه خدای دې ستا ده استاد د ابو حنیفه په قبر انوار نازل داسې هنر یې درته وخو چې د بادشاه خوا کې ناست دی داسې هنر یې درته وخو چې ټوله دنیا دې قدر کوي داسې هنر یې درته وخو چې الله ته ورسول آخرت یې دله ښکلې کړه قرآن او سنت یې درته وخو ده
داسی ونری دتا خو چې ستاده برکت نه دی مونږه لواګانې خل زمون قدر دا. او که زما والے ونر دې زکړې نو بوتل کې ناس خلکو دوی ډوډۍ خو اوس با پرنګ سازه کې ودی ټول جامې شنه او تورې باندې نرونو د دنیا قدرم پکې دی عزتم پکې دی خو د دنیا پنیت به نه کوي دا مدې پوری وي چې ډوډۍ به خدای درکړي او لوی خبر دا چې رسول الله مبارک فرمای چې د عالم او د امی پامینس کې پنځه سوا درجه فرق دی دی به خدای پاک دونه اوچتای یرفع الله الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات مسلمان به خدای اوچتای د کافر په مقابله کې او بیا عالمان به په مسلمانانو کې خدای پاک پلوړو درجو باندې کې نه کې خیر ان شاء الله ولله نو دا مې دی پوری درته وای چې دا د موږ د داخلو وزیري د مدرسو نو تاسو به خیر ان شاء الله یو بچی علم ته ما ک تاسو ته مې مو کده ما دا بیان سو کوله یو بچی علم ته وقف کې یو بچی قران ته وقف کې حافظان جوړ کې خ خدا د چ عالمان جوړ علم پیو کې په بچو ما او په ډوړه یې مې راګي دا بستا د پاره ملغلره کنی کن عالما او متعلما عالم شا یا شاګر جوړ شا کنی خادما خادم جوړ شا د عالمانو خدمت کوا د طالبانو خدمت کوا په جماعت کې طالبانو روټه راوړه مینه ورسره کوا محبت ورسره کوا نیت دا کوا چې دې زما د خپل پیغمبر دین زده کړي راوړل شوی دین او د خدای دین زده کړي ولا تکن رابعا سلورم م جوړېږه برباد بش دا سو خبرې مې تاسو کړې الله زموږ تاسو په بچو او په نوسو کې عالمانو حافظان پیدا کړي.